اوس هم په خپرونه کې دوستانو احمد ولی هوتک را سره ده. که مو په یاد وي تل مو چې هوتک صاحب راغوښتی ده، نو هڅه مو کړې دوی په سیاسي البته ورزشي فعالیتونو باندې خبرې وکړو، په لوبو په سفرونو خبرې وکړو. خو نن مو غوښتل چې د هغو ټولو خبرو نه را تیر شو او راسو دا چې د اختر ده. هېڅکله مو د هوتک صاحب نه پوښتنه نه ده کړې چې تاسې اختر به پخوا څنګه پیلوه، کومې لوبو به مو کولې، آیا کله مو اختر په کلي کې هم لمانځلی که نه همیشه مو په کابل کې لمانځلی. خو نن مو غوښتل چې هوتک صاحب راوغواړو خپرونې ته او ټولې دغه پوښتنې ورنه وکړو. هوتک صاحب سلامونه، سهار مو په خیر، اختر مبارک سه. سلامونه تاسو ته هم، تاسو مبارکي او ټولې ودوالو ته د زړه له کومې د اختر مبارکي وایم. ژوندي اوسئ. نو هوتک صاحب، اختر اول ورځ مو څنګه پیل کړه؟ چیرې لاړی، چیرې لاړه نه، او کوم ځایونه پاتې دي چې اوس مهال باید اوس تل خپرونې نه ورشئ؟ زه به په بعضو واقعیتونو باندې خبرې وکړم. نو اول د اختر وه، او واقعي زما لپاره خواشنی اختر وم، ځکه چې متاسفانه لوبه مې لاسه ورکړې وه. نو قرار کور کې وم، حساب کور کې نوکري وم، نور بعضو مشرانو ته لاړم، بیا مې یو څه تمرین هم وکړ، لږ مسابقه هم نږدې ډېر ښه. نو تاسو ماشاءالله دومره هغه خپل ورزش سره مینه لرئ چې د اختر په ورځ مو هم تمرین کړی ده. بالکل ډېر ښه. خو خیر، په هغو خبر نه کوو طبعا چې هره لوبه د ژوند هر قدم بایلل او وړل دا خبرې خو پکې شته. خو رابسو دې ته چې سپین کالي مو هم کړي دي، څنګه پرون مو په قربانۍ کې لکه ګډون نه ده کړی؟ نه والله، څه ټایم ویده وم، څه ټایم مشرانو سره وم، یعنې قربانۍ په وخت کې ویده وی. نو ډېری ځوانان دي اوس چې کله کور ته ورشي یا هم داسې وخت دی چې هغوی دپاره کار نه وي، نو ویده کېږي، نه غواړي چې ځان په یو کار باندې بوخت کړي. نو تاسو هم ویده شوي یاستئ د قربانۍ پر مهال؟ قرباني کې مرسته نه ده کړې؟ نه والله، هېڅ مرسته نه کړې، د کارو کې متاسفه درته مبالغه. خو که دا ته چې بیا کله چې ډوډۍ پخېږي، دیګۍ پخېږي، ډوډۍ تیارېږي، هغه وخت بیا څنګه خوب نه درځي؟ خوږه یم ته. خدای دې داسې یو وخت راولي چې د دوی دپاره هم څوک نه وي چې قرباني وکړي، او مجبور شي چې خوب ونه کړي او قرباني ته مخه کړي. نو هوتک صاحب، که دا راته ووایې چې کله چې ماشوم وایي یا هم اوس نه خو دا غټ شوي یاستئ، دغه اخترونو توپیر اوس څه دی چې اوس څنګه اوس لمانځئ او هغه وخت هم څنګه لمانځئ؟ دا ډېره یو طبیعي خبره ده، کله چې ځنې هر څوک ستاسو هم څوک کوچنی نو ډېرې عادي چې د خوشحالېږي، نه دې کې یو بل سره رقابت کوو چې دوه درې جوړه کالي پیدا کړو، ښه بوټ ولرو، خوشحاله یې، شپې دې ډېرې خوشحاله نه، خوب نه دي، سبا اختر نه، ډېرې ښه اختر کوچنیوالی. اما اوس لوی شوي سو، نو د ژوند هدفونه بعضې د افغانستان حالات دې ته فکر سره فکر کوو. نو اختر ډېرې نمایشي اختر یې، داسې اختر نه یې چې موږ سره هم اختر غواړو. فکر کوم ښه به دا اختر یې چې په ټول افغانستان کې سرته سری سوله یي. بله، هوتک صاحب، د ډېرو کلو نه کېږي، بخصوص زه شخصا کله چې د مکتب په دوره کې وروسته له هغه نه پوهنتون درس په وظیفه سوله، ډېری ځوانان دا خبره کوي چې اوس په اختر کې مزه نه ده پاتې، یا خوند یې نشته هغه څه چې پخوا وو. نو زه دته هغه ته حیران یم چې اوس خو مونږ هماغه ماشومانو چې اوس ځوانان شوي یو، اختر خو فکر کوم هماغه اختر وي، دا چې مونږ بدلون کړی ده نو مونږ وایو چې د اختر خوند نشته. دا چې تاسو هم یو ځوان یې، که راسو څنګه مو چې مخکې هم ویلې هغه رښتیا ته راسو چې څه لامل شوی دی چې خپله مونږ دومره اوس وایو چې حتی په نویو جامو په اغوستلو کې هم خوند نشته، د میوې په خوړلو کې هم خوند نشته، د میوې په اغوستلو کې، لامل یې څه ده چې اختر ته اوس ځوانان دومره نه خوشحاله کېږي؟ دا څو لاملونه لري، که سیاست ډګر نه ته سر ښکاره کړو نو په یو قدم کې خپله مونږ مقصر یاست. په دې باندې اکثره ځوانان مایوسانه برخورد کوي چې ولم مایوس دی، لاس د افغانستان دی، د ښه افغانستان مینځلی، فکر کوي چې جګړه ده، نو موږ سوله نه وینو، وطن مو خراب ده. خپله دوی مایوس دي، که دوی جیک سي یو حرکت وکړي او قوي قدم واخلي، نو فکر کوم هماغه وخت هماغه اختر د وخت هېڅکله بدلون نه کوي. موږ بدلون کوو، موږ مایوس یو. لامل دا ده چې هېواد کې ارامي، ذهنونه ارام وي، جګړه نه وي، سوله وي، د یو ولایت درد نه یې، یو چارواکي څوک موږ لاسه ونه کړو، بې له شکه چې افغانستان کې یو سرتاسری امن وي، هر ولایت ته موږ په خوشحالۍ لاړ شو. نو فکر کوم بیا هماغه وخت بیا هماغه خوشحالۍ شېبې دي، خو اوس متاسفانه بدبختانه بدرنګه خلکو موږ نه هغه خوښي وړېده. بله، نو هوتک صاحب، موږ هم په همدې هیله یو تر څو هغه وخت له منځه لاړ شي چې زموږ افغانان یا زموږ کوم ځوانان چې دي دغه مایوسي حالت نه ووځي او بېرته راجیک شي، خپل په پښو ودرېږي او خوشحاله سوکاله اخترونه ولمانځي. نو کدا ووایي چې تاسو ډېری بهر هېوادونو کې هم اوسېدلي یاستئ د مسابقو دپاره، نو داسې وخت هم شوی ده چې ستاسو عمال ته تاسو باندې اختر راغلی یاستئ، هلته هم لمانځلی اوسئ؟ هو، څو اختر راغلی دي.
زما په ژوند کې اصلي هدف او ټارګټ یعنی دې اخته نه چې ډېر اولویت ورکوم شخصاً زما لپاره د احساس نه هغه ښه اختر دی چې زه وکولی شم سیالي ترلاسه کړم نو وروسته هغې نه بیا زه ډېر ښه اختر کوم داسې اخترونه تېر شوي دي ډېر زیات رامند چې سیالیو کېیم او نو د هغه اخترونو چې تاسو هلته لمانځل خلک هلته وایي نو هغوی څنګه لمانځه او دا چې په افغانستان کې استئ نو توپیر څه دی پکې؟ دا خو ډېر توپیر لري. تا د معمول طبیعي خبره ده خو اکثر ما مخکې اشاره څو خبرې ته وکړه چې وخت هماغه وخت ده اوس مسافرونه زمونږ دا تل ارمان په دې ارمان کې چې کاش د اختر کې وطن کې وم ولته هېڅ اختر نه طبعا هر څوک په خپل کار باندې بوخت. هوتک صاحب مېوې ته مو ډېر وکتله په وچه مېوه کې مو کومه مېوه ډېره خوښېږي؟ زه ما ممیز او چهارمغز دا دواړه مهرباني نو د اختر ورځ نوشجان که ستاسو لپاره مې ایښي دي البته نمایش ته نه دي ایښي خوراک ته ایښي دي کیسې به هم کوو مېوه به هم خورئ چای به هم نوشجان کوي که دا راته وایي چې کله مو په کلي کې هم ژوند کړی که نه همېشه په کابل کې اوسېدلې؟ کلی کې ژوند کړی جلال آباد کې کله چې ماشوم وم طالبانو وخت و نو هلته مې ژوند کړی کله به چې اختر وه څو جالبه خاطرې چې مونږ کولې نو زه دا لبور کې ډېر تکړه وم نو د هغه به هم کوم نو سبا لپاره هم ډېره یو خاصه ماده کېده. اوس هم که چېرې ځینو خبره اشتیا هم ورته راغلي اوسي همکاران کولی شي چې تشلې درته راوړي دوی ته به یې هم خیر وکړي. اوس هغه مستي هغه احساس هغه وخت نشته. یعنې اېس په دې زلمی شوي استئ یعنې اېس داسې شوق هم نه دی راغلی چې هماغه د وړکیتوب غوندې تشلې راواخلی او تشلې وکړي؟ که وخت نه دی راغلی وخت زمین نه مسایده وخت هم نه راغلی دا اوس ماشومان هم ګورته نسبتا له هغه وخت زموږ ماشومان زموږ دورې څخه دوی ډېر متفاوت دي که څه هم مونږ کور کلی کې ده زه ښار کې یم خو کور مې کلی کې دی کلیوالو ژوند لرم. ښه ښه ډېر ښه. هوتک صاحب اوس هم ځینې وخت کله چې په کوڅه کې تېرېږې نو دغه ماشومان چې وینې چې هغوی تشله بورد کوي یا هم چهارمغز بورد کوي کله مو څه شوق ورته نه ده راغلی چې تاسو هم ورسره کښېنئ او ځکه فرق نه کوي ماشومتوب و ځواني حتی عمر چې څومره لوی سي هغه کله کله انسان دې ته ضرورت پیدا کوي چې باید لوبې وکړي کله خو داسې نه ایسوي د لوبو ورسره کوم خو دا کوم څه ورسره څه کښېنم قصې ورسره کوم ادب سوالونه رانه کوي مسابقه دې څنګه اوسه بله څنګه لرې ښه بوږدو باید ډېر خوندی دوی سره ځان بوخت کړم نو غېږه کې نیسم ډېرې مینې ماشومانو سره لرم ځکه دوی زموږ وخت راتلونکي نو دا چې ماشومان مو ویلې نو تاسو به هم طبعاً هر څوک ماشومتوب تېرئ نو کله چې تللی اخترونو کې خپل خپلوانو کره کاکا کره ماما کره نو چا چې اختری درکوه یا هم وچه میوه یې درکوله نو چې شته به ډېر خوشحالي دی وچه میوې ته که پیسو دپاره؟ نه والله طبعاً طبیعي خبره ده پیسو ته به ډېر خوشحالم نو کله به یې پیسې راکولې نو هغه ته به هم ډېرې دعا کولې. ډېری خلکو نه چې همدا پوښتنه کوو وایي پیسو ته ډېر خوشحالي ده. بله په دې برخه کې بیا ما سره پوښتنه پیدا شوله هوتک صاحب د پلار څو هم زوی راځئ مشر راځئ کشر راځئ په منځ کې؟ په منځ کې فکس ما وایم کې ښه یعنی هغه ډېری دوستان وایي وایي هغه کشر کشر تل نازولی اوسي خو زه چې د کور کشر یم زه بیا وایم چې نه کشر نازولی نه ده مشر هم دومره نه ده ځکه چې په هغه مسؤلیت ډېر ده خو بیا دا منځنی چې ده دا بیا ډېر نازولی هم اوسي. او ځکه مشر ډېر کار کوي مسله ډېر لري او په کشر ډېره خبرې دي کشر ډېرې خبرې هم دي کشر هم ډېر کار کوي هغه خشره کونه کشر کوي او غټ کونه مشر کوي نو ما وایم کې ډېر بېغمه یې کوي مشر کاري مشر کوي کشر کاري کشر کوي نو واقعا دغه لحاظ خدمات عالی کړي نو همداسې ډېر تنبله موخته شوم نو کور کې د بس خبره ساده خبره یو کسب بله کسانه اکدم ډېر تمال مغار نه زره کار کوم خو نه نه خدای دې تاسو وخت را ولي بیا هم وایم چې څوک نو وسی او زه مت مینه په مسافر ژوند کې حتما ځکه چې مسافر کې تابع چې کورنۍ نوی خور مور پلار کشرونه یا هم مشران نو نوی مجبور ده چې انسان خپل کار کوي خپل به تا ډېر وخت مطمئنم شه راغلی چې خپل به مجوړی هم ځان ته تیار کړی نو والله سیالتم ډېر راتی رو پلان دې وټه لکه څه وټه دې ته په بخنه سره په هیواد کې چې وای د کور په ډوډۍ مو گزاره کوله د هیواد په بخر تللې هغه د هوټل ډوډۍ مو ځان ته خوښه کوله. او نو طبعا نو په دغه لار کې وای مو د مسابقو نه یا هم خوانځي دورینه یو وخت نه تر تاسو جلب خاطر البته ورو جلب خاطر د
مسابقه به کې د مسابقه خوانځي یا په مجموع کې د ژوند په مجموع کې د ژوند جالب خاطر ژوند ډېر خاطرې لري هم زبه زیات مننه خاص نو ډېره زیاته مننه کوم هو تاسو واقعا هم خوشاله کړو چې زموږ بلنه مو منله راغله په دې سهار کې دلته البته د خوبه په مخه مستلی اوسې خوشاله اوسې بیا هم مننه چې زموږ بلنه مو منله تاسو مننه خوشاله اوسې ډېره زیاته مننه دوستانو په دې برخه کې بیا هم ځو لنډه شنه ماخلو به تر اگر ځو لمک سره اوسې